السلام علیکم یو واده په هر مذهب کې یو رسم دی او امریکا ته یو پاکستاني تلو ته سبق د پات هلته کې یوې بوډۍ ښځې سره یعنې بیا واده وکړو د هلک عمر اووه شل کاله د بوډۍ ښځې عمر اتیا کاله د شل کلن هلک د بوډۍ ښځې سره څه دپاره واده وکړو عزتمنه دا ویډیو ته تر اخره پورې وګورئ چې زموږ په دې چینل کې تاسو نوي وئ حتماً درسره زموږ همدا چینل ته سبسکرایب کړئ باقي او سره د ډلې نشان ووه چې ښار یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې درولئ عزتمنو داسې ډېر پاکستانیان دي هغوی غواړي چې موږ امریکانیانو ښځو سره ودونه وکړو او موږ ته د هغسې نشنلټي میلاو شو او بیا به موږ د امریکې شو نو دا خو تر ټولې دنیا ته ټوله هېواد نړۍ ته دا پت معلومه ده چې دغه شانتې پاکستانیان دغه شانتې لالچمن دي او د لالچ دپاره بیا دغه شانتې په ښو ښځو سره ودونه وکړي او بیا ټوله خپله زندګي تباه او برباده کړي دا دی یو کس دی هغه یو بوډۍ ښځې سره واده کړی دی د بوډۍ ښځې عمر پوره اتیا کاله دی د دې کس عمر شل کاله دی نو ده په خپل د شلو کالو زندگی په دې اتیا ښځو باندې تباه او برباده کړ او اوس دغه ښځه بیا څه کار نه کوي نو عزتمنه دې خلک دې بوډۍ ښځې سره د پیسو دپاره واده کړی دی نو دوه درې کاله دې بوډۍ ښځې سره دې خلک تېر کړ نو دوه کاله به درې کاله به دا بوډۍ ښځه بیا مړه شوله دې بوډۍ ښځې چې کم جایداد و دا ټول دې خلک ته پاتې شولو ځکه چې د واده نه دا دا لیکلي وسره کړي وو چې یعنې دې ښځې ته ویلی زه به تا سره واده کوم ته به ما پسې چې ستا کم هر څه دي ټول به ما پسې لیکي ځکه چې د دې بوډۍ ښځې هېڅوک خو نه بس د یو ټول عمر یې دغه شانتې تېر کړی دی پاکستاني خلک باندې مین شوی وو دې خلک باندې چې مین شوی نو ټول هر څه دې خلک پسې ولیکل نو څه موده پس دا بوډۍ ښځه مړه شوله او دا ټول هر څه دې خلک ته پاتې شو دا خلک په دغه حال او دغه د بوډۍ په مال باندې اوس مزې کوي نو اوس چې په زندګۍ کې چې ځینې زړه چې کومه څنګه جنۍ وغواړي نو هغه جنۍ سره وخت تېروي خو تر اوسه پورې دې خلک واده نه دی کړی خپله زندګي دغه شانتې په حیاشۍ او په بې حیایۍ کې تېروي دغه د بوډۍ مال دی اوس پې مزې کوي عزتمن زموږ نننۍ معلومات د دې پورې چې زموږ دا معلومات ستاسو خوښ شوی د ویډیو سره حتماً لکم دا چینل ته سبسکرایب کړئ باقي او سره د ډلې نشانې وچې ښایي یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې درولئ.